Assalamualaikum. नन हम डिस्कस को एग्जांपल 3.8 और असाइनमेंट 3.8 एग्जांपल 3.8 की दा खबर कोي په سکرین باندې بتا ستخکاری و تاسو سره یو الیویټر دی یو لیفت ته صحیح د ډایګرام کې تاسو ما شو کړی دا یو لیفت ته او دی لیفت پس یو ویټ هغه چې کوم دی اٹیچ دی وی کاونټر ویټ صحیح ده نو تاسو سره کاونټر ویټ چې کوم دی هغه دغه ماس ته 1200 کیجی صحیح ده چې کوم دی لیفت پسې اٹیچ دی او چې کوم تاسو سره دا لیفت چې بای کې پسنجر ناشتي نو د هغه ماس چې کوم دی هغه دی 1000 کیجی او دا لیفت وی بر روان دی صحیح ده نو دا لیفت چې بر روان دی نو موږ ویلو دینه مخکې اټورډ ماشين موږ ویل چې کله ټو ان ایکوال ماسز وی او دا یو پولی نه پاس کی صحیح ده نو دا دوران کې چې کوم دی دا چونکی د سټرنګ پسې اٹیچ نو بده کې تاسو سره ټینشن وي او دی چونکی ایکسلریټ کی مطلب موو کوي نو دی ایکسلریشن و هم وي نو دی و چې تاسو د دی لیفت دا اپورډ روان دی د دی لیفت ماس چې کوم دی هغه 1000 کیجی دی دی لیفت پسې چې کوم کاونټر ویټ اٹیچ دی دا هغه کاونټر ویټ چې کوم ماس دی هغه دی 1200 کیجی وي تاسو د دی چې کوم الیویټر دی د دی ایکسلریشن هم معلوم کوي او دی کې چې کوم دی دا چې کوم سټرنګ سره اٹیچ دی په دی سټرنګز کې چې کوم ټینشن دی هغه ټینشن هم معلومول دي صحیح ده نو ګوره دا د دې لپاره کوم فارمولې هغه موږ الریډي ډیسکس کړی دي نو تاسو ورته لیکي سولوشن کې چې we know that موږ ته پته را چې د اکسلریشن لپاره کوم فارموله موږ ډیسکس کړی و چې اکسلریشن از ایکوال ټو m1 minus m2 divided by m1 plus m2 او هول جی صحیح دا فارموله موږ ډیسکس کړی و نو صرف اوس ویلیوز وبکې پټ کو ګوره m1 ما سره 1200 دی او m2 ما سره 1000 دی نو تاسو سره راشي اکسلریشن از ایکوال ټو m1 ما سره څونه دی 1200 kg او ماینس m2 ما سره څونه دی m2 دی 1000 kg صحیح دا او ډیوایډډ بای راوشي تاسو سره 1200 kg plus 1000 kg صحیح ده او وسره به سره شي وسره به راشي هول ملټیپلای بای جی صحیح ده اوس ګوره چې 1200 نه زه 1000 ماینس کم نو ما سره به راشي 1200 ماینس 1000 نو سره شي 200 به راشي او kg صحیح ده او ډیوایډډ بای 1200 سره چې 1000 ملټیپلای کم نو دینه به راشي 2200 kg صحیح ده او وسره به څو کم جی به سره ملټیپلای کم نو د جی ویلیو چې کم دی ما سره څه ده multiply 9.8 meter per second square ٹھیک شو ډیر سټوډنټس اوس ګوره چې کله زه 200 په دې باندې ډیوایډ کوم د ټول نه पहिला هوتا د 20 غاندې سره کټ کې ځکه چې دوه یو په نامینیټر کې 20 غاندې او په ډینامینیټر کې 20 غاندې نو چې کله ګوره 2 ز په 22 باندې ډیوایډ کوم نو دینه ما سره سره شي 2 divided by 22 دینه ورشي 0.090 0.090 او ګوره ملټیپلای 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير دا چې کله اوس دې سره زه ملټیپلای کوم نو اکسلریشن متا سره راشي ملټیپلای بای 9.8 دینه به موږ سره راشي 0.89 نو موږ سره اکسلریشن راشي 0.89 او ګوره دلته کې تاسو سره کیلوګرام سره کټ شو صحیح ده کنه دلته کې سره څه پاتې شو میټر پر سیکنډ سکوير ټیک شو ډیر سونس او میټر پر سیکنډ سکوير دا سره د اکسلریشن یونټ دی دې مطلب دا شو چې تاسو سره به د دې الیویټر کې چې کوم اکسلریشن پیدا کیږي نو هغه تاسو سره څونه وي 0.89 میټر پر سیکنډ سکوير اکسلریشن وي ټیک شو ډیر سونس اوس فایند کو دیم نمبر څه شي ټینشن نو د ټینشن لپاره چې کوم فارموله دا هغه موږ ډیسکس کړی و چې ټینشن از ایکوال ټو 2m1 m2 divided by m1 plus m2 او whole g صحیح ده ډیر سټوډنټس نو ګور صرف جست ویلیوز پکې پټ کول دي نو t is equal to 2 په خپل ځای راغو د m1 په ځای به ولیکي 1200 kg او ورسره m2 دې ملټیپلای کړي نو ورسره ولیکي 1000 kg او whole divided by m1 plus m2 دې مطلب 1200 kg plus 1000 kg او whole multiply by g براشي صحیح ده نو ګوره چې کله زه دا دوه خپل کې ملټیپلای کوم او 2 سره ملټیپلای کوم درې وانه تا ګوره ها 2 ملټیپلای 1200 ملټیپلای 1000 نو دینه به ما سره راشي ټینشن از ایکوال ټو دینه وراشي 2 400
او ورسره سره 000 مطلب راو چې دا سره 2,04,00,000 صحیح ده دا مو سره راو او ورسره ګوره کیلوګرام بس شي دا سره کیلوګرام سکوير بشي او هول ډیوایډډ بای لاندې وتا سره سره شي 2200 او کیجی براشي صحیح ده نو دا مو سره راو او ورسره شي هول منټیپلای بای جی براشي صحیح ده نو ګوره اوس دا 20 غان هو الریډي د سره کټ شو چې 20 غان کټ شو نو ته چې کلا 24000 دا په 22 ډیوایډ کې نو دینه موږ سره شي 24123 نو دا راشي 123 ځکه 20 غان هو د سره کټ شو نو ډیوایډډ بای سره راشي 22 نو دینه موږ سره راشي 1091 مطلب موږ سره براشي دلته کې هو چونګې ځای نشته نو دا څه کار وکړو چې دلته کې ولیکو صحیح دلته کې ځان ته ولیکو صحیح ده دلته ولیکو ځان ته ګوره دا دینه موږ دا دوه چې کله خپل کې ډیوایډ کې دینه موږ سره راشي 1090.9 دا موږ سره راشي صحیح ده او ورسره چې کوم دی ګوره کیلوګرام دا 1 کیلوګرام باندې سره کټ شي 1 کیلوګرام پاتې شي او ورسره به چې کوم دی سره شي منټیپلای جی ورشي صحیح ده او د جی ویلو سره منټیپلای کا نو چې ته 1090.9 سره منټیپلای 9.8 او میټر پر سیکنډ سکوير زینشته تاسو به سره میټر پر سیکنډ اولی کوي میټر پر سیکنډ سکوير یو د کیلوګرام دی سره دی او د سره میټر پر سیکنډ سکوير نو ګوره دا چې دوه ځخ په لکه منټیپلای کوم منټیپلای بای 9.8 نو دینه موږ سره راشي دینه موږ سره راشي ټینشن از ایکوال ټو دا ودا سره راشي 10,690 او سره ګوره کیلوګرام او میټر پر سیکنډ سکوير دی نو کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکوير ته هم نیوټن وایو د دې مطلب دا شو چې تاسو سره با په دې کې ټینشن څومره وي نو ټینشن هم سره وي 10,690 نیوټن به وي ټیک شو ډیر سونس نو دا هم سره په دې الیویټر کې چې کوم دی د الیویټر ټینشن او ایکسلریشن وتا سره ایکسلریشن به دومره وي او ټینشن به دومره وي ټیک شو ډیر سونس هم دا غواړم چې کوم دی بیا اسایمنت 3.8 هم دی خو دلته صرف تاسو سره کاونټر ویټ درکړو او د الیویټر ویټ درکړو مطلب m1 m2 هم دا غواړم دلته تاسو په اسایمنت 3.8 کې په سکرین باندې وتا تاسو ښکاری هم وي تاسو سره دوه آبجیکټس دي او د یو آبجیکټ چې کوم ماس هغه 3.5 دی د بل آبجیکټ چې کوم ماس دی هغه 1.5 دی مطلب دا تاسو سره شو m1 او دا تاسو سره شو m2 صحیح ده او تاسو دې چې کوم دی ایکسلریشن هم معلوم کړئ او تاسو دې ټینشن هم معلوم کړئ اومدغه کرنګ طریقه دا څنګه ما دا کو دغه شان سره او دغه نه صرف تاسو سره m1 د 1200 ال د 3.5 دی m2 د کې 1000 دغه ته m2 1.5 دی صحیح ده او د جی ویلو خودونه هر ځای کې تاسو سره سیم 9.80 نو اومدغه کا پروسس بدل دوباره کو صحیح ده نو ګورم ورته لیکو چې وی نو دیٹ पहला बोलता है एक्सेलरेशन फार्मूला लिखिए we know that acceleration mu sara barabar de m1 minus m2 divided by m1 plus m2 और whole multiply g सही था नो गोरे जस्ट वैल्यूज पके पट को लग दा वजर जर को सही दलता कि हम सरा जे लग कम दा व एक शॉर्ट गोरा m1 मा सरा दे गोरा सशे दे 3.5 kg दे सही दा और माइनस m2 मा सरा दे 1.5 kg और डिवाइडेड बाय ता सरा बराशी लांदी 3.5 kg और प्लस 1.5 kg सही दा और होल मल्टीप्लाई बाय जी बराशी सही दा नो गोरा ओस चिकले दा दिना माइनस कम नो ता सरा बराशी 3.5 माइनस 1.5 नो दिना सरा 2 राशि सही दा नो दिना बराशी 2 kg सही दा और डिवाइडेड बाय 3.5 plus 1.5 नो दिना बता सरा शी 3.5 plus 1.5 दिना सरा शी 5 बराशी लांदे बता सरा शी 5 और सरा बराशी से kg बराशी और वरा होल मल्टीप्लाई बाय 9.8 बराशी करने तक जी वैल्यू बोली कम डायरेक्ट 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर गोरा किलोग्राम सरा करशो एक्सेलरेशन मु सरा शी गोरा 2 divided by 5 और वसरा मल्टीप्लाई 9.8
دې نه موږ سره راشي 3.92 میټر پر سیکنډ سکویر. نو دا به دا سره د دې دوه آبجیکټس چې کوم دا سره m1 m2 دی او دواړه د یو پولي نه پاس کېږي نو د اکسلریشن به موږ سره وي 3.92 میټر پر سیکنډ سکویر. ټیک شو ډیرسونس تاسو په پیپر کې چې کوئ نو تاسو به دغه دا یو سټپ اضافي کوئ څونه چې سټپ زیات دي دا مارکس به د ښه میلاویږي. 2.5 به ته ډیوایډ کړي د هغې نه هر سره شیا به ولیکي ورسره به دا بیا ولیکي بیا به منټیپلای کړي نو دا جواب به درشي. ما ډایرکټ وکړه 2.5 مې ډیوایډ کړو ډایرکټ مو سره 9.8 منټیپلای کړو نو بس یو سټپ پکې ما سکیپ کړو. صحیح ده. اوس راځو ټینشن ته. د دې لپاره به ټینشن هم فایند کوو. نو د ټینشن چې کومه فارموله ده هغه موږ الریډي دلته کې مو لیکله موږ ته به یاده هم وي چې T is equal to 2m1 m2 divided by m1 plus m2 whole g. صحیح ده. نو اوس ګوره جسټ ویلیوز پکې پټ کړه نو دا سره به T is equal to دا سره m1 سره شي 3.5 kg او ورسره به راشي منټیپلای 1.5 kg او whole divided by څه به راشي m1 دی نو 3.5 kg پلس m2 به تا سره راشي 1.5 kg او whole تا سره څه منټیپلای بای g. صحیح ده. اوس ګوره ډایرکټ به وکړو 2 چې د درې وانه سره منټیپلای شي مطلب 2 منټیپلای 3.5 او ورسره منټیپلای 1.5 نو دې نه موږ سره راشي 10.5. صحیح ده. دا درې وانه چې منټیپلای کړي دې نه به راشي 10.5. صحیح ده. او سره کیلوګرام به تا سره راشي کیلوګرام سکویر به راشي ډیوایډډ بای 3.5 او 1.5 چې کوم درته وکړي نو تا سره راشي 3.5 او جمع 1.5 نو دې نه موږ سره راشي 5 به راشي. صحیح ده. نو 5 به راشي ورسره به راشي کیلوګرام به راشي او ګوره منټیپلای بای څه به راشي 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر ځکه د جی ویلیو مې ډایرکټ ولیکله. صحیح ده. او دا دونه چې کله ته خپلو کې ډیوایډ کړي نو دا سره راشي 10.5 ډیوایډډ بای 5 دې نه به راشي 2.1 دا دونه چې کله ته ډیوایډ کړي 2.1 جواب به ترې راشي وبې لیکو ځه دې نه موږ سره راشي 2.1. صحیح ده. او ګوره کیلوګرام به یو کیلوګرام به دې سره کټ شي نو یو کیلوګرام به پاتې شي او چې دا کله زه 9.8 سره منټیپلای کړم منټیپلای 9.8 ګوره دلته به ورته ولیکئ چې منټیپلای 9.8 او میټر پر سیکنډ سکویر دلته خو دې سره kg راغلی وي الریډي دواړه چې کله ته خپل کې منټیپلای کړي نو موږ سره به څه راشي 2 منټیپلای 9.8 نه به راشي 20.58 او ګوره کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر دی ته موږ څه وایو نیوټن ورته وایو نو دا به دا سره راشي څه شی نیوټن. نو دا موږ سره د دې دوه آبجیکټس سره او ټینشن راغو مطلب چې کوم سټرنګ سره دی اټیچ دی په هغه سټرنګ کې دا سره ټینشن څونه دی هغه تا سره دی 20.58 نیوټن. ټیک شو ډیر سونس. نو دا زمونږ وو ایگزامپل 3.8 اور اسایمنٹ 3.8 موږ ډیټیل سره ډیسکس کو. کدی کې تاسو ته څه مسله وي نو تاسو په کمنټس کې تاسو کولی شئ. ویډیو کمپلیټ واچ کوئ او زمونږ چې کوم دینه وروسته ویډیوګانې دي هغه هم ورسره ګورئ تاسو په نیکسټ ټاپک باندې بیا اسانۍ سره پوهیږئ. نو د ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.